اوس بل خبر درکو پېښور بورډ نن د میټریک نتیجو اعلان کوي کم لپاره پېښور بورډ کې یو اهم دستور هم کیږي کم کې چې پوزیشن هولډر طالب علمان ته انعامات به ورکولی شي طالب علمان ته د نتایج د دوی نمبر باندې میسج په ذریعه ورکولی شي نتیجو په اړه تفصیلات اخلو خپل همکار محمد ارشاد نا جی ارشاد تفصیلات نو خبر کې د طلباو طالبات چې کوم د میټرک وو د ای پی سي وو د هغې یو ټینشن وو چې موږ وایو هغه وو هغې ته او د دغه نتیجو په اړه باندې هغې په دې کشمکش کې وو چې کله به دوی نتایج آؤټ کېږي نن د دغه پېښور بورډ چې کوم دی محکمه تعلیم پرون اعلان کړی دی بله ورځ او د هغې نه پس نن به پېښور تعلیمي بورډ د دغه نتیجو اعلان کوي دوه بجې چې کوم دی یوه اهمه دستوره راغوښتله شوې ده په دې وختونو کې که موږ وکتل نور نو تقریبا ۲۰ طالب علمان چې کوم وو د هغې والدین هغه به بورډ ته راتلل او هغوی ته به انعامونه ورکېدل خو دا ځل چونکې د کورونا له وجې دغه ایسوپیز له وجې صرف تاسو طالب علمان چې کوم په ساینس کې دي او په آرټس کې دي هغې راغوښتله شوې دي د هغې والدین راغوښتله شوې دي او دغه د ایسوپیز صحت به دغه کوم تقریب ځا کېږي په دا کې به دا کوم ټاپ ۳ پوزیشن هولډر دي هغې ته انعامونه ورکړل شي دغه شان چې کوم نور طالب علمان دي هغوی ته به د هغې نتایج چې کوم دي نو چې کوم نمبر هغې بورډ سره لیکلی دی هغې باندې به هغې ته دغه نتایج هغې خپل نتایج لیږلی کېږي دې سره سره نور چې کوم ټوټل ریزلټ دی نو هغه په نیټ باندې هم اویلیبل وي نو دغه دستوره دوه بجې به کېږي چې پای کوم کوم ټاپ ۳ پوزیشن هولډر دي هغه تلفته شوي مننه محمد ارشاد تفصیلات لپاره.